سر دور اٹھے کو کہ بھی ہوجی دایو دانا خودے لڑن کا ہا جی کا شاب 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 یا بمبارا وست سپیخ تا ولو شور اوکلو بدل کا کیا تے گزارا ونے پریوت کے اون تختے گورے کنا ما سر استاد شوٹ اڈر دے ہا ولی ما سره کوم پلان وکړل دی چې زما له څنګه اډر دل سره دی مری توګیا زما پلان نو خپل خاوند دی په لنډۍ چې چلے دی او د شادوګي د صندوق نه دی روپۍ پټی کړی دی یا بمبارا تاسو په ماته څه خطرناکه بمباری وکړلا زما خو داسې خاونو لکه د پولی پکس ملهمې په سترګو پورې کولم غلیشا دا د مکر جړاګانې پرېږده زه تفشیش له راغلی یم تفشیش له لار وکړئ شابه هلکه تا کسان نه وله ښه جي یا چنی ا بوډا پنډا خو ښه ټټنټه نه راړلیا راځئ دا سپیکر په ماسه ګماني غونډه کې شو شکر دی چې دا ځان به دې دم وکړو یاره صاحبه دومره مټې خو موږ له په انګو کښې هم نه دي را کړي لکه دوی سپي چې موږ له را کړې نو خدای دې ځان له غرکه هغه سپی به دې را وستې وو کوم چې غله معلومی صاحبه د هغې پیش ډېر چېوه وو دا مو د قصابخانې نه را وستې دی ونو خدای دې ځان له غرکه دا خو لیونی وو موږ یې ماتې ولو یاره صاحبه زه چې ځو سره چې بیا راشي دې ځو به راځي نه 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 که په خوځې دې راله نور ظلم وکړو نو دا کولمې او لرې بدن وباسم پوه شو سمساري زه دې د په شکان چینځکه په خدای جګړه کښې زما په غولې کښې ولاړ یم بله څه خبرې کې خدای دې دا ګورې ورې سپېندې مې راځي چپ چغې مه وه دوپړی سرې زه دې د چغو نه نه یرېږم قسم په خدای چې په دا مخ درته تیزاب واړم که دې شکل ته دې بیا څوک وګوري هنۍ هنۍ په پښتور کو دې راله مور ونه ګورو په خدای جګړو کښې کښې خنده کېږم دې وې او دې لنډۍ نه وې چې چلې نو ستا نه به یې دا وېښته په مور ګوتولي وو زرې خنده کېړو سړې نو چې لنډۍ چې چلې وو
خندکینی زنیم رو او نیم لیوانیم قسم پا خودی چی لوار دی تیرکم وزا زبا نکورا وزا زهاغ تر خبری و تکیم پا خودی یکمگی چی آغا چر پر در وکم چی چا کرده دی وزا نکاری وایی ویم وزا وی دخ می ورشا ما مارا گلی او دیس پی بیا پا والا را قرانی ولی دی ای کتر سری او دیگا درکم نا څنګه تا مې مې په ویلې نه ولا خو چې څو غراشي ته په څوم خلې زړې لا خو راځه ماما جی ته ته ماما جی راځه ماما جی پرې دا څو تل دې دا ما کوټه اشا ګورا ما څو پیسې ګټي کړې دې ماما ګاتي او کړې دې چې خوده تا ما لا تکا چرشا تر ته منه خوځې دا خو ما ستاري سټورې پاکه ته یو چنه کولو او پویکا چې دا ورکشاپ او ډرینکشاپ خاندان درته لري ساتي ये सब ऐसे लगे आपको एकदम हम गौर वाला बाबा खाली हमारा माजी मर तुम दले निश्चित कुछ इस ओक्राशी लेकर स्पेवो बसों खाली योरा खुनम योरा खुन खुदे आता ना ते बम्बार अवल दारा खुदे आता ना ते प्रेत नकलात कंदानी दोना दोना का जिन क्लियर तुम ना सर्दी ना मार कोर ना रावत को दा ना ना प्री मारा वस्ता दा मारा वस्ता उबम्बारा खुदे شډورا تو زم نه پیسې نه راغوي بخیر حسین علی السلام علیکم الا کرورا څه پیسې مې ته پته نشته څه پیسې انګه کولنګ چې دنیا روپیا غسی دي اوس به دوربین کې ښکاری نو اوه حسین علی را خپکه کوم شکل لدا پسلو مې شوی او سیلابونو ټول پټي وړي دي اوس خپکه کوم زه به بابا ته یاد کوم یو ورځ به کومه پیسې ونه شوی کنه ته به کیږي ونه بیا ها پدې وشو یار امور ما جبا کار کوي دنیا دا قرضې را باندې وکي او د ختمول او سوچ نه کوي چې دا به څه چل کیږي موږ په دې خلکو وژني الله تعالی دې شاد وګړي دې خدای په ګیدړو ورولې کی نو دا سړو کار خزي کوي او ما کندې دې زور نشته سرکاری دیگ را کرا پیار آگئی پریوت کئی خور سلام علیکم یار اورا تو چکتا بل زیر جگئی نیسے تک پل پلوانی ہوئی سے چیز بلات گئی دا ہوں گیا نگر آجی سے تم کرتا گلے گوڑی دی دا ہوں تا تو سکا بھائی کرا پا خودے یا کرا مگے جبا بات دیا والا کوما جبا تا اڑائی کی دی بند کی اوخو پریوت کئی خوری ننز جنگ لنیم را گلے نن خوزستاو دا خورزی تا پوس کولو لرا گلے حالی یا رو له تک شاد دک لا تن را دا نو دما بر د ستر کی پت کینا کینا علي یا لا بار تا نه نه خیر است شاد است نه لا دی ما حل کنو دا را ما ته پوس کولو ها ما را غیر بخښه خو زمي نه خیر نو غیر بخښه کو ته پاک پر ور دي ګټ ته د لاري نه ارتا و کی جدا کی زه نه وړو او هوریشا د دې کاو جن تر ور کی د بس پاره کی او خو ګوره پری وخت کې پوری اغه ورځ ما ستاډی ر بیزتی وکړه زه دا غي مافه غختول راغلی یو خبره درته کوم عمل به وکي هو ته وایې که خبره کې عمل به وکو ما دا خبره کوله چې په اسلام کې څنګه سړی ته د دوی مخې کول اجازه دي نو دا چې کونډه تم د میړه اجازه دي شفا دا خبره دې پته پوري وکړه او مطلب دې څه دی ما دا خبره کوله چې تر کومې پورې به دین ګورو د دوی لاس ته راسته ځاله د حق علاله میړو کا چې ژوند دي خوشي هلی دوبا شما تا خو پا ما بانی دا چه گزار بکو لکه تا خندکی تا مرگ حواس چه بشی دا ما خو دسی شکاونو لکه شازاده شازاده از پا تا سو پوه ما تا چه دا کور دا مانا پا بره تری که کب سکه وی او سوان دا دی کورا کرا پا خوده یا کرا که جاگ کار کو ما چه جاگ گره دا دی ما خو در تا استایمی خبرو کا سواب دی پکی وی گاتا دا گا نگاتا ما اولی گا تا مرکه تا وګه تا مرکه یا اغه دیګای ته وګوره څوک خدای مې د اخلاص کرا دی ما بل دی به کوي څنګه سره سره
Salam, بیا می پتا نه رگی کرالم رالم کرانه لمنو پتا مکی یم مو استامور نه سیم تنگدا خدا دې جوړه تو ګور بابا ترته د کور نه لاند شي زه خو په دې کور کې ستا په سر ژوند کیروم او خدای مې د قسمه د مور او د پیر بخشي نه ژوند کیرول ډیر ګران خبره ده دلته خو زه خپه شم چې ستاله به وسی ته وګورم زه خدا نه زم خو یو چکر بابا کې خامخا لګوم خدا بابا چې پاتې شوې کله یقین وکړم ما خوستانه مخکې ټکټ اخیستو او خپې مې ویستې یاره بابا ریان په دې یم چې ستا په دې مزغو باندې څه چلو شو کله ناکله به یو لسه سوچ وکړو د ټکولو نو موږ به داړونه یخ کړو بچی زما وزما هغه دماغ دي خو ته راته بغیر تښکارې اعتبار مې راباندې نشته او شر مور مکوه ته کور ته ځه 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 شابه شابه سم په خدای دې بابا دو سوچ نشته درا او جمعه ته لوټې جنې نو په شرمونه و شرمولو خو ته پته رسې د بوټوم غوګونه دي دیگه خوری د کیربکسی خواه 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 اکی دو سره مارده ار رخت تاوی زخو د کیربکسی زرط ایریانی چی دی پا منی سره وقت سنگه تیره للا تاولی دسه او خوری زخو د کیربکسی تا پوست ورغلیو ما په خدوله د بوا چولو خو ساسره و نکو چې سور تماویل داغه په لس چون ده ما ته وی او تاسو په ستر ګړاندې وی چې دغه خاندان کې بلور ورکول لا لا دا ما نه دی ورکړي دا یې خپل نه دی شاک ابزر هغه دو میله ټوپک دا اوس چې پر اوټای تنګ دی او تاسو په دغه زخې په واده کوی ده نګم نه مناسته بس خوري د لور نامه لا سوینځي هغه سره خو دومره تیره جبل لکه د توري هر اړخ ته خوشول کوي وی خدایا یو څو ډزې به دې په خطا خطا کړې وې که د تا سره خو سمه موقعه وه راشه که ته ودېږه ډزې به دې پرې کړې وې ما خو هسې ځان وګرولو هغې خښتې ته لاس کړو شکر وباسه چې په منډه مې دې ځان را خلاص کړو کینې اوس به دې د ورور بوتان هم نه پېژندو وی ورکشاپ لالا ته م د پرېوتکۍ د چغو نه ویرېدې خو زه به د خپلې لور تپوس کړم زه یمه که نه زه خو یم ډیګیا خورې دا ډرینک شاپ او کونټر شاپ ورپسې ور واستو که د تی پرېتو نه ویرېده زما د سړو نه خو یې سایه ونه شوه ها نو تاسو ټول اتیار وګورئ زه خیمور یم زه به تپوس کوم ها دا مړی ته به زه تپوس وکړې چې چا ورکړې دا به تپوس کوي که نه زه کور ته ورغلی وم زه ما پرې خراب وای اچھا هم ختمې مې خدای پاک د بابا سره خو ته ماچه ده ګورئ چې مچ نیم کو یا بابا په دې ته ماچه څه کې څه بې کوم وژنم یې که نه یا بابا څوک وژنې یا بابا په خدای یقین وکېږه بیا مې دله سونده خاسته کړو هچې ته مه ده چرګونه مې لاله کړی دی چې وای خورې شا قبضه وژنم د لور په سر یې زما ګریوان ته لاس اچولی زما په عزتي کړله علی بابا دادی کم وکړه ستاسو په خاندان کې خو چا په اباد ټوپک باندې ډز نه دی کړی خندکی دې خدای وبخي بهر چې به شر وکړو نو نیغ به د پلستنو صندق ته وکتو پوره شپږ ورځې به کور ناستو بهر ته به نه وتو هغه خندکی و ازو شادوګی یم زه په سړي باندې شپږ ورځو نه کمې نه کوم یا بابا شا قبضه د ډزو سړی دی هغه له زه یوازې پوره یم که ټوخی مې پې وکړو نو کور ته به ځغلي نن ما قسم کړی دی چې خامخا به پې ډزې کوم یا بابا ډزې کېږو کانتوس نه بل نه کې چېرته نورې ډزې به وکړي شاقم سرع
السلام علیکم بابا. کینه ده بابا بچیا، تا ته خو ما ویلی وو چې زه په سړي د شپږ ورځو نه کمنډ نه کوم. تا زما ګریوان ته لاس اچولی وو او زه به ستا ماده له باروزو وړه کوم باروزو. بوډا دې سیزونو سره لوبې مه کوه، خراب به شي خراب. دا خو زمونږ غونده کې د ظلمو کار دی. شاقب سره دوکه شوې، زما په زړو هډوکې لا دونه زور شته چې ستا ساب یې بندولی شم. پریوکی خور به خیر علي. دا زیاده نښه دی چې بېغمه شم نه. پریوکی خو د کور د بوټانو ډکه چې بېغمه شم نه. چې دا به خو را باندې وشي که نه. ټیک دی، ځه ځه.
ګورې.